ډېره زیاته مننه سنګر صاحب، ستاسو چې څومره کتونکي دي هغوی ته خو یو دا خواست کوو چې مطلب ستاسو دا کوم پروګرامونه خلک ګوري او دغه پروګرامونه پرې ښه لګي، نو کولی شي دا د نورو ملګرو سره شیر کړي. تاسو دغه ژبې لپاره، دغه پښتو لپاره کار کوئ، نو دغه کتونکو له پکار چې ستاسو مرسته وکړي، تاسو له ډاډ درکړي، نه چې په تاسو پسې خبرې وکړي. نو پکار چې ستاسو پروګرامونه نورو خلکو سره شیر شي، ستاسو ملګري سیوا کېږي، دې سره به ستاسو حوصله افزایي کېږي، نور به ګرځئ، شاعران به رامخې ته کوئ. نو ستاسو چې څومره کتونکي دي هغوی ته یې دغه شعرونه ډالۍ وي چې د خپلو تړمو اوښکو مشغولا ته مې زړه کېږي، څه بل شان کیفیت کې یم جړا ته مې زړه کېږي، او بې خونده حکمرانه ناروا ته مې زړه کېږي، غربت ستومانه کړی یم غلا ته مې زړه کېږي. بې خونده حکمرانه ناروا ته مې زړه کېږي، غربت ستومانه کړی یم غلا ته مې زړه کېږي، او بېګا راباندې خوب کې چا د امن زیرې کړې، ګډ شوې چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي. بېګا راباندې خوب کې چا د امن زیرې کړې، ګډ شوې چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي، او ډالر یې خو پرېږده که څوک جنت هم راکوي، نو والله که به د دې خاورې سودا ته مې زړه کېږي. ډالر یې خو پرېږده که څوک جنت هم راکوي، نو والله که به د دې خاورې سودا ته مې زړه کېږي، او عجز یمه که هر څومره څوک بد را سره وکړي، هیرو ته مې زړه نه کېږي، دعا ته مې زړه کېږي. ډېره مننه سنګر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو، سنگر خان یما او دا وخت موجود یما په شب قدر کې په سیټي پلازا کې. ما سره تاسو وینئ دا زیت الرحمن عجز صاحب دی، دا بل مسرور صاحب دی، تکړه شاعر دی زلمی. خو زمونږ ننني پروګرام کې به مونږ د زیت الرحمن عجز صاحب سره خبرې کوو. دوی چونکې سرکاري ملازمت کوو، د هغې نه بیا خپل کاروبار شروع کړی دی په شب قدر بازار کې د کپړې. نو په دغې په وجوهاتو به ورسره خبرې کوو چې یاره کپړې ملازمت ته ولې راغلی. شعرونه به ترې هم اورو. سید الرحمن عجز صاحب، ستاسو د وخت ډېره زیاته مننه کوم. دې کاروبار طرف ته څنګه راغلی؟ اول خو سنګر صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه. ایوب ورور ناست دی، بهار جان دی، سلیمان مسرور ناست دی، ستاسو ټولو ستاسو کیمرامین دی، په شریکه نړۍ مننه چې راغلی شب قدر ته، او زمونږ د شب قدر مختلف شاعران هم په دغه پروګرامونو کې مېلمه کړم، زه هم ځان سره مېلمه کړم. زما د ډېر وخت نه یو خواهش و د خپل روزګار. مونږ شاعران چونکې آزاد خیاله خلک یو، نو ما چې ما ته ازادي میلو شي، خو نوکرۍ کې هم زما شکر ډېره ګزاره کېده، خو مجبوري دا وه چې نه به چې ته په خپله مرضۍ پروګرام ته تللی شوم. بیا عمرې له لاړم، د هغې نه چې راتلمه بیماري راته راپېښه شوه، 2 اپرېشنه مې وکړل. نو ډاکټر وایي چې ته به مطلب نوکرۍ ته چې کوم تړلي څیزونه دي، منډې تړلې، اکسرسایز، دا به ته نه کوې. نو اوس مې لا نوکري ختمه نه ده، هغه کیس لا دغه دی که نه شروع دی، د هغې په ختمېدو کې به وخت لګي. نو ما یې زه چې د هغې د ختمېدو پورې ځان له داسې یو روزګار روان کړم چې ختمېږي چې دی خوا مې ځان له یو وټی کولو کړي، او بس هغه د حلال رزق یوه ذریعه جوړه شي. عجز صاحبو، شعرونو طرف ته به راځو. څه زاړه، څه نوي، څه د درد، څه د خوشحالۍ، څه کلامونه راته ډالۍ کوي. او غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچیه څه چلو شو، غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچیه څه چلو شو، چینار کې شور دی د مرغو بچیه څه چلو شو، د دې بېوسې د سیالو بچیه څه چلو شو، د مشر خور دی د والو بچیه څه چلو شو. او پرېږده زما د حج عمرې او د دارو خبرې، خو د خانانو د پیسو بچیه څه چلو شو. تا خو ویل مسافرۍ کې په مزو کې یمه، ستا په دې ګل ګل ننګو بچیه څه چلو شو. که شریف ته مور ویل زه مو تقسیم کړم که نه، شور و د کور د بېلېدو بچیه څه چلو شو. خلک ترې ډېر راغلل، صفا خبره نه کوي څوک چې د عاجز د رغېدو بچیه څه چلو شو. خلک ترې ډېر راغلل، صفا خبره نه کوي څوک چې د عاجز د رغېدو بچیه څه چلو شو. هر چاته مه وایه چې دا وینې د چا وینې دي، هر چاته مه وایه چې دا وینې د چا وینې دي، ستا په لاسونو چې پرتې دي دا زما وینې دي. او که سړی تنګ شي له جنګونو اخر چرته به ځي، که سړی تنګ شي له جنګونو اخر چرته به ځي. کلو کې وینې، ښار کې وینې، په سارا وینې دي، او د یو پښتون
جوب الوجود ته مور جړل ویلې اسلام آباد چې په آباد دی هغه دا ویني د یو پښتون جوب الوجود ته مور جړل ویلې اسلام آباد چې په آباد دی هغه دا ویني او ښکاري خو داسې چې بابا به مې هم امن غوښته ښکاري خو داسې چې بابا به مې هم امن غوښته ځکه پرتې په پټکي او په امسا ویني دي او عجیز الله دې خیر وکړي عجیزه چې څه چل به کېږي الله دې خیر وکړي عجیزه چې څه چل به کېږي ما په خوبونو کې لیدلې بېګا بیا ویني دي ډېره مننه ایوب ورور ته یې دغه شعرونه ډالۍ وي چې چا ویل چې زه خپلو غمونو بیمار کړی یم چا ویل چې زه خپلو غمونو بیمار کړی یم زه په دې ولس شوي ظلمونو بیمار کړی یم او هر وخت راته مه وایه چې څنګه یې او څنګه یې زه ګوره د ډېرو تپوسونو بیمار کړی یم ډېره مننه سنګر صاحب ګمان مې په هر ښکلي په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي او په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي او یا خدای د خانانو محلونه دې آباد وي زمونږ په دروازو کې ترې رڼا غوندې راځي او ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي او چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي عجیز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي ډېره مننه مسرور صاحب